دو تا محکمه برات ورکه دا اصلا یو خف فیصله نه ده دغه فیصله منګه غندو اصلا دا چې په لزګونو بې ګناه خلک وژل کیږي او اخر کې خپل ملک ته او هلته هغو ته برات ورکول کیږي دا یو درست عمل نه دی. د حکومت نه متوقع دا ده چې په خارجي قواو باندې باید فشار واچول شي او دا خبره باندې تاکید وکړي چې که چیرته یو خارجي په افغانستان کې یو جنایت کوي، یو بې ځایه خلک وژني او یا یو مذهبي دینی یا کلتوري عنانې ته دوسپک ګوري، دو باید په افغانستان کې محکمه شي تر څو پورې نور بیا داسې عملونه ونه شي. A number of people were killed in Nangarhar province of March of last year, and many others were wounded. It is disappointing that we have yet to see any accountability for these civilian deaths. The United Nations has always made clear that if we are to retain the trust and confidence of the Afghan people, it is imperative that we see increased transparency and accountability by all parties to this conflict.